ملا زوی کلمه نه وایي بس خدای خبر چې ولې خو یو دی کلمه نه وایي. یو ځل په وړوکوالي د جومات نه چا شړلی و، یو ځل په وړوکوالي د جومات نه چا شړلی و، د کونډې زوی زلمی شو خو زلمی کلمه نه وایي. مننه و نظم درته یم، د دې نظم عنوان دی ډمه. دا به تاسو نه یې اورېدلی، دا ما په دغه کې لیکلی و، یونیورسټي کې لیکلی و 2003، چې بیګا مې ډمه ولیدله، بیګا مې ډمه ولیدله لکه ګل بزلیدله پرورو بګړېدله، نیګا مې ډمه ولیدله لکه ګل بزلیدله پرورو بګړېدله، نری شونډې پاڼې ښکلې مخې یو کتاب و، د شپې توره تیاره کې لکه شمه بلیدله، د شپې توره تیاره کې لکه شمه بلیدله، په محفل کې څه غټانو څه راغلي غریبانو، چې غریب به ورنږدې شو دا به رورو تښتېدله، چې امیر به ورنږدې شو دا به خواته راخوېدله. چا شراب وسکو نشه شو، چا د چرسو لوګی راخ کو، زه هم محفل کې ناستم د مستۍ نه ناخبره، عجیبه شان سوچ کې پروت وم، ما ویل دا به د چا خور وي چې د چا غېږ کې ګډېږي، دا به هم د چا بچی وي د حیا څادرې شلېږي، یا خو ډېره د بېوسه چې محفلو کې ګډېږي، یا یې سر باندې څوک نشته ځکه ځکه نه یریږي، یا یې سر باندې څوک نشته ځکه ځکه نه یریږي، یا خو ډېره د کم اصله نه حیا شته نه شرمېږي. زه لا دغه سوچ کې پروت وم چې مې شړنګ د پانځېب واورېد، چې مې پورته وکتلو سپوږمۍ ماته ولاړه، زه یې لاس نه راوچت کړم، معمولي شانتې راتاو شوه، زما سترګو ته نږدې شوه او په سترګو کې ګویا شوه، وې اخري سوچ دې ښه نه دی، زما سترګو ته نږدې شوه او په سترګو کې ګویا شوه، وې اخري سوچ دې ښه نه دی، زه حیا لرم شرمېږم خو مجبوره یم ګډېږم، ته زما نه څه خبر یې چې له کوم حالت تېرېږم، دا منمه چې خدای شته دی، زه پې هم ډېره یریږم، زه هم د چا غیرت یم په دې هم ښه پوهېږم، خو زه هېڅ کولی نه شم چې زه ډمه یم ګډېږم، زما ډېره بې وسي ده ځکه هره شپه خرڅېږم، خو بس تا ته دومره وایم چې محفل کې ګډا بس کم نو بیا ټوله شپه ژړېږم. دا یې ووي او مسکی شو او نری اوښکې یې توی کړې، زما هم زړه ټینګ نه شو، د سماج نه یې ګیله وکړه، اوښکې بیا مې میلمنې شوې، د بڼو په سر ډېوې شوې، د محفل نه را روان شوم او د ځان سره ګویا شوم، ما وې دومره لوی جهان کې د چا دومره هم ځای نشته.